السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو د غم خبر مخې ته راغلی دی چې د پښتو کومه مشهوره سندرغاړې ده نغمه چې هغه وفات شوې ده او د هغې جنازه په افغانستان کې هم ادا شوله او د نغمې په جنازه کې څومره چې هم اداکاران دي او سنګران دي هغو پکې شرکت هم کړی دی. نو ملګرو که تاسو په دې ویډیو کې د نغمې هغه غټه جنازه کتل غواړئ نو مهرباني وکړئ که تاسو زموږ چینل کې نوي وئ نو زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي. ملګرو چې د پښتو کومه مشهوره سندرغاړې ده نغمه چې دا د افغانستان قندهار اوسیدونکې ده. د دې عمر 50 کاله دی. د نغمې 3 خاوندان دي خو دې وخت کې نغمې فاروق چې کوم ډاکټر دی هغه سره ژوند تیروي. ملګرو د نغمې 12 بچي دي. نغمه څنګه وفات شوه؟ ملګرو نغمې ته د کینسر لګیدلی او د کینسر بیماری د لاسه نغمه په حق باندې ورسېده او د هغې لاش ځکه چې دا په لندن کې بیماره شوې وه او نن درېیمه ورځ وه چې د هغې لاش یې پاکستان ته راورسو او د هغې جنازه په افغانستان قندهار کې هم ادا شوله. ملګرو ډېر د افسوس مقام دی هغه نغمه چې زموږ پښتون قوم دپاره ډېره غټه قرباني ورکړې وه او نن سبا هم خلک د نغمې سندرې ډېرې په شوق سره اوري. ملګرو د نغمې ټول عمر پښتون قوم دپاره ډېره غټه قرباني ورکړې وه. ملګرو نغمه په 1978 کې پاکستان ته راغلی وه او په پاکستان کې کم از کم نغمې 40 کاله خو 40 کاله تیر کړي وو. د هغې نه پس دا دویم کال چې نغمه په لندن کې خپل خاوند سره ژوند تیرولو او هلته کې ورته بیا کینسر ولګېدو او د کینسر بیمارۍ د لاسه نغمه وفات شوله. ملګرو نغمې به په ځوانۍ کې ډېر چرسونه بنګونه او شراب څکل نو هغې وله دننه ټول سیستم خراب کړی کم از کم ګردې وله هم پیر کړی وي او دننه اینې ته وله کینسر هم لګېدلی و. ډاکټرانو ورته دا هم ویلي و چې کم از کم نغمې کې 1 میاشت پاتې ده ځکه چې نغمه د 3 میاشتو نه په کټ باندې پرته وه او چې اوسه خو چې کله مړه شوه نو ټول حقیقت یې راښکاره شولو. ملګرو الله پاک دې نغمې له جنت الفردوس ورکړي او چې د نغمې څومره بچي دي او څومره چې هم خاندان دی الله پاک دې هغو له د زړه صبر ورکړي. ملګرو د نغمې طرف نه دغه معلوماتو چې موږ تاسو سره شیر کړل د دغه رنګې معلوماتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي. السلام.